ستا ګلابي خوله د خندا ډکه ده ځکه نه من زما د خو د جړه ډکه ده پتا مې نیم تا ته ځکه راځم کین د خوله خو دنیا ډکه ده دوی چې سامسنګ له مدام جابو ور کړی د هغه نه پیر به اروپا غټی کنه نو زه مجدا سین یو سړی لور کی په خپل نه شي کوله په خپل خو بی غیرت دی غیرت پکې نشته خو چې بل یو ملک لور کی نو دازه خو بخولې د دې بس آمدنی دی خلکو ته بس سہولت دی په دې ګرمۍ کې خلک مړه کو بس دی لور خانه بس د نن غیرت او د پښتو د پاره غزا خپل سر په تدګي ګرځوم کو تا بیا څنګه کو تا بیا څنګه زما د اجازه نه بغیر بل بدرمنیرم ندی علاقے ولا دی بخی او خدای ولا جنتون ور کی اسین سایډونو تا داس زینو جوړ کړی دی حکومت چاغه کې ماشومانوم لامبل شي او ځوانان بکوم لامبل شي هر ماشومانو د پاره چې لامبونو ودی پر زین نشتا او او جی بس دلته ارزه کې جدا جدا زینو جوړ کړی دی سې دی ځکه دلته شاته دا زین جوړ کړی نو چې سمرم ملوان راځي او تاسو خاص د چاغه ځکه لامبي او د سین دی ته چپو ته نور دی माशाल्लाह जमुन सवाल स्वाद चिरा डाडिर पूरा मंजर है नदल ता फैमिली तरह सच्चा नुकसान नसी ना मिल मुनू तरह सी ना टूरिज्म खल को तो नुकसान नसी चिसा खल करा शी दल दखी खख कुरी पा अखपल अमानत है अखपल इबादत सर दी जी अगर वो तदा मैसेज दे ची चकर लरा शे चकर रहु अखे स्वाद दा निजारे गो रहे खमजेदार व अध्यान गो रहे जान एंजॉय के खमजेदार जिंदगी ना खुंद वाले का چې دا یو نه یو د بل نه بلخ کوله ده او د سواد د خاور هر یو ګلخ کوله ده او ته ملکن ته په چکر خوراشه او بیا بدانه چې کا بلخ کوله ده دا دنیا سیلین رالو اختر کې دالو اختر بګی غټ اختر بګی تیر شو او په لکونو خلک دلته رالو خو واپس خپل په حفاظت سره خپل کوډون ته لړو اې دتا سونه ما په خیر میلمانه دلته راغلی تاسو به اندازه لګیدلی نو دلته هیڅ قسم مثلا نشي خوله امن ده असलम वरहमत ला वरकत हो कदर मनो मोरा दरी काट लेंगे माँ परवास टी वी लखा अवनन मौजूद है माँ पसवात कांजू पुल की मिंगवरी सारा निजे दे कदर मनो तो पता जडेर ज्यादा गर्मी था खरक चकर लजी सुख कलाम तजी सुख धीर तजी सुख मलम जबे तजी सुख यो हाँ सुख बोल हुआ मुंगरा लू स्वाद कांजू था चे डेर ज्यादा खलक रागर गर्मे ना डेर ज्यादा खलक तंगशे दे दसिन का डेर मजेदार यख उबी नुमा जिदगा खुले मजेदार मंजर साहब सर शेर खू द पब्लिक सरम खबरें तेरे कुदी वकी मसरा द पुख्तू द द अदब यौडर खुले तखड़ा शायर यौडर खब नुमाउड़े शायर उस्मान खाली साहब मौजूद है दूसरा दो सरूर खबर को नूर पब्लिक सरम खबर को उस्मान खाली साहब सो है दे मंजर पा वाले सर दे लोकेशन पा वाले सर दे खुले ये खूबू पा वाले सर सो है मुराद भाई अवल खुता स्वाद तपरतलो मन यार कले वायू او یو شعر بخپل مینوالو تډالی کو چې د یو نه یو د بل نه بل خپل ده او د سواد د خاور هر یو ګل خپل ده او ته ملکند په چکر خوراشه او بیا بدانه چې کابل خپل ده ډیر زیاته مهرباني او مننه او مراد بای لکه مونږ له الله سره کړی سواد خلکو لا دا سمندرونه بیږي دا داسې وبدي دا ټول واوره ده خپل ده دومره خایست دی چې دا یو سړی وای چې جنت نو زمه چې خدای پاکا جنت په سمره خپلې چې دا سواد دونه خپلې ده خدای افسوس خبره ده چې په دې معنی سمره کمرانان راغلی دا تاسو به داخل کو ته وخی کنه چې دا زمزم د وبونم قیمتي دي دا دونه خپلې وبدي د دې د سیند غاړي وګوره د دې سره د کرشو والا کم کار وکو پنځل لس کال مخکې دا سیندونه دلته کې چمنونه او دلته کې به ونی وي تاسو وسو ګورای د ګرمۍ د وجه په سواد کې دومره ګرمي سي واشه وي دا چې زما دي قسم چې څوک په کورونو کې ټینګې ده نه شي زه په خپل مسپخین راشم او بدی سین کې بدی وبو کلام بم د ماخامه پورې د ګرمۍ د وجه ونه خلک کټکای روره کبل څوک نه پری دی ټول سیمټ شو ټیمان دی دا هر سړی را تختی ما شومان او لوی روره بدی وبو کې مکه چې موږ ورې دی یاره سواد ته چکر لوي یو شو مطلب اوس کوم غرالو مونږه منګور کې مطلب ډیر ګرځي مونږه موسم باندې یو نه لګیا موسم په منګور کې رټول نه سیوا ځکه ګرم دی چې منګورې بازارونه تنگ دي او آبادی په سیوا د مخلوق په کې سیوا د رور نه روډونه غټ کړل نه په دې سندونو کې دې سره کده ناس دې زړه ته وګوره دې سندونو کې مراد بای د ناس دې سره شته نه کسو کینی چرته په کمر باندې کینی په دې شګو کې به کینی کسو د خوراک شه وروړي دا شګي ور سره خوري د ناس سره پروګرامي جوړ کړی وي دا دومره خوره زیاده په دې باندې چې 2 3 ارب روپۍ ولګي چې مجلس کروڑ روپۍ د ورته ایریا د سره کولا ایریا د پر سیډونو دا غوړه دي سیډونو ته وګوره دلته یو چمن جوړ شي پارک جوړ شي مزیدار
سیډونو ته پاخشي دوی چې سامسنګ له مدام جابو ور کړی د هغه نه پیر به روپۍ غټی کنه نو زه مجه دا سین یو سړی له ورکی ک په خپل نه شي کوله په خپل خو به غیرت دی غیرت پکې نشته خو چې بل یو ملک له ورکی نو دا زه خو به خپل د دې بس آمدنی دی خلکو ته بس سہولتي په دې ګرمۍ کې خلک مړه کو زه په خبر نه راغلم په خبر نه راغلی چکر نه راغلی چکر لراغلم بالکل څنګه دا لګر د څنګه ولګیدا والله ماشاءالله ډیر خپل علاقہ دا او ټوریزم راځي انجوای دا پارا سیر کوي کنه نو ګرمي دا او بل ګرمه کې دا مرګري لامبي ډیر موج مستی علی بالکل او خو موسم ماشاءالله خبره برابر دی خلک یې ریګ یې سو دا لګي خطرناک یا دا دغه خطر خو نشته نه هیڅ خطر نشته خو فورمن علاقہ دا سم نشته خطر متر نشته خلک لامبي بس مزی علی او هواګانم ډېر ماشاءالله خسته یخ یخ هواګان چې دار یخ سین دی خو کولی مطلب ګلام به کاسه بګي وګور زیرا وګور زم مدنا جسم بالکل بس او یی بدن ته سکون ملاویږي اکسیجن ډېر دی کنه بالکل هونی منی دلتا او ماحول ماشاءالله ډېر خسته ماحول دی خلک متاثر کیږي مطلب نیگیټیو خبر چې خلک چیرې دهشتګردی ده پکې ودا دغه سی پزنه نه نه بالکل پرمن دی پرمن دی او بالکل څه خبره پکې نشته څه میسج ورکول غواړم کوم مطلب سیاح دي کوم راتلون کې دي سیل کول راتلون کې سکای ته سو میسج ورکول غواړم راتل پکار دي کوم دي راتل بالکل زما ټول ملګرو ته دا میسج دی چې چکر لراشي چکر روخه سواد د نظر ګوره خمددار وادیان ګوره ځان انجوای کې خمددار زندگی نه خوند والے کنه بس د الله پاک او رحم دی پونګ باندې رسوات په خلکو باندې خاص کر په خلکو زر رسوات منګوري مجي او پاکستان کې لکه د رسوات په شانتي خپل ځای نشته جی دا حقیقت دی او دی لکه مطلب ګرمي ډیر زیات را خلک ډیر زیات په دغه باندې دي تکلیف باندې دي دلته جمعنګرا شو په 10-15 منټ کې بس په موټر سایکل باندې دلته راشو او بس دلته دي سین کې ځان خپل یې خو ډاټول خلک راغلي ماشومان خی اخنی بیا تقریبا 15 ګنټي بیا په ګرمۍ سره نه پوي او نن سبا منګورې موسم هم ډیر زیات ګرم دی مګ مطلب مردان پېښور دا ټمپریچر رسیدلې دی بالکل جی ویلکم گو ګورو ډیر لکه نیگیټیو دغه خلک په سواد پسی چیرې دلته مطلب دهشتګردی دا امن نشته دا نشته دغه والی سر سوال نه جی دسی خو خبره نشته په ګنډي خلک کوي کنه اخو بس د هر سړی خپل دغه مایند سوچ ته مطابق خبر کوي خو پیلل خو لکه دلته دنیا سیلین رالو پاختر کې دالو اختر پکې غټ اختر پکې تیر شو او په لکونو خلک دلته رالو خو واپس خپل په حفاظت سره خپل کوډون ته لړو اې دتا سونه ما په خیر میلمانه دلته راغلی تاسو به اندازه لګیدلې نو دلته هیڅ قسم مسله نشته خو خپل امن دی ماشاءالله دا خو ډیر خپل زیاده د موسم په اقلا باندې ډیر یخت او سند خلکو لږی ګرمي او شګون خلک دلته کې راځي سیل لم راځي بالکل لمبل لم راځي موسم ماشاءالله ډیر خپل برابر مطلب فیملی سره خلک راځي کنه مخکې خلک وي چیرې دلته مطلب امن نشته او دا چلو دا خو سی پروپاګاندا وکړي کی حقیقت په دې اقلا ماشاءالله زمو سوال سواد چیرې راډیر پورا منځره نه دلته فیملی سره سچا نقصان نشي نه مل منوت رسی نه ټوریزم خلکو ته نقصان نشي چې څه خلک راشي دلته کې خخ کولی په خپل امانت او خپل عبادت سره دي ځي امان کې چکر لګور زه پوری خلکو لکه د خلک بره د غرونو خوش کو زګون تلاش شي دا غزن خپ امن سره واپس خپل زګون ته واپس کیږي او چې شړی ته تلاش مطلب ملم جبی درا شي دا سي ایریا ته شړی ته کلام ته موډن ته ډیر خوش خوش زګون دی خپل ته چاته هیڅ قسمه تکلیف نه رسي نه در رسي نه نه در رسي څوک پروپاګاندا کې جرل ته امن نشته دا دغه سي پروپاګاندا دا سي په زول خبرې دي دلته کې سن نشته مو خپل د نیم شپې ګور ګرځو لکه نظم نه چرته چا به سي غستې نه بل څه شي شو دا نه چا زم نه بزور څه شي غسته دا موږ ګورو ډیر ماشومان دلته راځي او د سین وبو میسته زي دا ته خطرناک غني کنه جی ټول ناول خو تاسو ډیر شکریہ چې دلته رااله میلمانه جوړ شوی او تاسو تاسو کو نو دا مطلب هر چا د پتره چې سین چې ده نو دا یو خطرناک زیر دلته چې دی مطلب دی تیز چپو ته ورځي نو دا سم ماشومان چې هغه کله دی وبو ته ورشي دا وړي یخین وجود کار پی دی دا غي د وژن هغه بیا خپل ځان نشي کنټرول کوله بل دا چې مو ته اسلام کې دا ویل کی چې خپل بچو ته لامبو خای نو هغه یو غلطی شوی لامبو ته نه خودلې خو بهر حال مو خپل د سواد یو نو مونږه هر ټایم تاسو تار کلیو چې څومره میلمانه راځي خو د سین سایډونو ته داسې ځایونه جوړ کړی دی حکومت چې هغه کې ماشومان هم لامبل شي او ځوانان به کوم لامبل شي هر ماشومان د پاره چې لامبو نو وزیر پر ځای نشته او جی بس دلته ارزه کې جدا جدا ځایونه جوړ کړی دی د دې ځای کې دلته شاته دا ځای جوړ کړی نو چې څومره میلمانه راځي او تاسو خاص د چاغه ځای کې لامبي او د سین دې ته چپو ته نور دي ډیر خلک وجهره دلته امن نشته دلته دا نشته دغه والی سره تاسو بسم الله الرحمن الرحیم لول خو تاسو ډیر شکریا ادا کوم چې تاسو دې زید رالی او د دې عوامو نن هغه خبرې ریکارډ کړې چې کومه خطر جوړیږي کومه ماحول خرابېږي
زه به د سواد د ماول په باره کې دا وایم چې دلته څومره هم سیلګری راځي نو په دې وجه راځي چې دلته خواهش دی او دا خواهش چې دی نو دا زمونږ په لاس کې دی که زه ورانه کوم بل ورانه کوي نو دې سره اغازه چې دی نو گنده بشی او بیا ورته سیلګری نه راځي نو ماحول ډیر غټ اثر دی نو دا او بچی کم دی دا ډیر یخی او بدی دا د کالم د غرونو د وورو نه راځي او لکه دته ماشومان راوستل نه په کار او چې ماشومان راولي نو دا غو به احتیاط کوی چې او بی وینې سی او دا او ډیر تیز دی او د کی کانی مانی هم دی او نو دا ډیر خطرناک دی جو دا موړی چپی په کیم دی دا ماشومان لکه بیا ځان کنټرولول نه شي دا او ډیر تیز دی شیر درځي ها وایو شیر وایو ستا گلابی خدا دخندا ڈکدا ذکر من زما دخ کو دجڑا ڈکدا پتہ میں نیم تا ذکر اعظم کیندا خول خود دنیا ڈکدا بل درزی بل و قوم رازی ولا گو ڈرک درزی ہاں ولا گو آیا بس تیر اور خانہ بس دنن غیرت او د پختو د پاره غزا خپل سر پر تدی ګرځوم کوتا بیا څنګه کوتا بیا څنګه زما ته اجازه نه بغیر ماشاء اللہ ڈیر خود یخی ابدی اور دکھو مجھے داخل نہیں رہے راضی دل کے یخی کے لمبی دادا سواد پر اللہ پاک ڈیر لو نعمت کرے اور دماد حکومت نے مطالبہ تھا کہ منگ دے خلق پارا چھ ڈوڑے غم کی او یو بس منگلہ پیدا کی چمنگ پکی اڑی روڑی یو دا بدا کو دم نا بار بار پکی جو دم خرے کھولا کرا بس نہیں بس ہو اور چھ روڑے کم کہتا کرا سار راش ہوتا تھا کہ نہ شروع سے نہیں قدر منو ډیر خولي مزیدار ماحول داسو کتل شي یخ یخ وبدي خولي لوکیشن دی او دې لوکیشن نه علاوه یو ډیر مزیدار ماحول دا جوړ شو چې ډیر خولي تکړه تکړه فلمی خلک ما سره ملاو شو لګي جاوید یوسف زاده دې بدر منو سي پیډیشن صدر دی او دا جب ګل سي پیډیشن دوه طریقه سره ما سره ملاو شو نو ما چې دوی سره کم شپ وروچ کړم چرته ملاړ شم ما ته کوشش شي زه خپل پیډ کسانو سره ملاو شو دل دم ما ته خپل پیډ شو بیس کسان ملاو شو او برحال دی وخت یو په شو بیس خبرې نه کو موږ باندې ماحول باندې خبرې کو جاوید سي السلام علیکم وعلیکم السلام ډیر مننه مراد خان صاحب او دا ستاسو چې څومره تعریف وکړو کم نه دغه ستاسو ډیر زیات خدمت دي او زمونږ د خلکو خدمت کوي زمونږ د انډستری د خلکو خدمت کوي زمونږ د چا غریبانان یا سب داسې ماحول دا غیب بارکن لګ څنګه سواد ته مونږ راغلی یو دا چکر به بارک راغلی یو دلته زمونږ ډیر خواږه خواږه دوستان دي او په وی اعلی رب کو ماتو کذبان وي ته به زمونږ کم کم نعمت نه مونږ راکړي دا شکر الحمدللہ سندھو ندی پھول ندی غر ندی اون دی یخ یخ واگان دی منگا حالت قطع گرمے نے مڑ شو او سواد خود منگا داسی علاقہ دے چلا کہ منگا دل ترازو نو بے خواگد رانا مر گری دے منگ تاسو پخ پلو کا تے اللہ ٹول سونا چھو لال دی منگ میل مدوس خلق تے دیر خیال دے منگ ساتی دیر وقت نے منگ دے دا سر وابستہ ہی بل بدر منیرم ندی علاقے اللہ دی بخی او خدای دې ولا جنتونه ورکی او الله دې هغه سونه دا پنچ دې نه ایله په لحاظ سره کوم ګورو سواد زمګه ډیره زیاته زرخه زره دي زنه خخه اداکاران ډیر خخه سنگاران ډیر خخه موسیقاران بالکل جی بل جی دا خبره چې سواد خو ماشا الله د مخ کې نوم دا لګه د مشرق سوئزرلند دی نو مخ کې نه چې سومره دلته غخ کولاګانې وي نو دې کریس سره غار سره دغه شو خراب توراب شو ملوس هم مونږ چرازونو خپکی انوار او دانو زینو ته ګورو نو بل حکومت لم خاص کر دا په کار دی زمونږ دا کم حکومتونه چې دي کنه نو ډیر دا افسوس خبره ده چې لکه د دې ځای خلک په ګراله په خا هو دو باندې رااله نو دا سمره خپل ماحول ډیر خپل خپل خلک راغلي خپل خپل واګانی او د ناست ځای په کې زمانه مرګري خبره وکړه چې د ناست سم ځای په کې نشتا نو بس اکثر دا خطرم په کې کنه ما شومان نه پکې نو مراد علي صاحب دا خبره رسوم چې لگا حکومت له پکار دی چې تش خپل جیبونه کې پیسې ما چوي او دې خلکو خدمت کې دې خلکو تاسو له اور در کړي تاسو پاس کړي نو په دې خپل ځای کې چې اوسو سیټ دلته ولګي دلته ولګي نو رونق به جوړ شي خچ په کم ځای کې جو سو کرسی ہے وہ لگی دل نہ آئے تھا غریب خود کہ حلق نشت لے دو منٹ ٹکٹ رہا گا دو منٹ ٹکٹ رہا گا مجھے استا سو یو جہان مننا کوما چھ زمن لم دا یو سو خبر مکارا کرا او حکومت تا دا دردن مانا دن مندانہ اپیل کو چھ خدای خاطر کے دے عوام سارے لوگ مکوے اخوا بہ بجلی بانے مسول بلن بانے مسول اور گیس بلن لاسے وا گھنٹہ بجلی گھنٹہ نہیں
ډیره افسوس خبره ده او نه دی په کار کنه دی خلکو نه تاسو دغه زیاته لاړی دغه یوانونو ته ورسېدی دی بورډ باندې ورسېدی بیا دی خلکو تپوس نه کوي.